زه غواړم چې د ګل په غېږ کې شپه وکم نه وکم، زه غواړم چې د ګل په غېږ کې شپه وکم نه وکم، په ځان باندې دا نوې تجربه وکم نه وکم، زه غواړم چې د ګل په غېږ کې شپه وکم نه وکم، په ځان باندې دا نوې تجربه وکم نه وکم. او ظلمو لږ ورته غوږ کېږدئ او لږه خو یې واورئ، ظلمو لږ ورته غوږ کېږدئ او لږه خو یې واورئ، چې زره دې اوده پښتون قصه وکم نه وکم. ظلمو لږ ورته غوږ کېږدئ او لږه خو یې واورئ، چې زره دې اوده پښتون قصه وکم نه وکم. او که راشي نو دا زړه به مې پې لږ شانې قلار شي، که راشي نو دا زړه به مې پې لږ شانې قلار شي، یو ښکلي ته که لږه اشاره وکم نه وکم. ډېره مننه. که راشي نو دا زړه به مې پې لږ شانې قلار شي، یو ښکلي ته که لږه اشاره وکم نه وکم. او د قامه سره ځما که ډوبېږم او که خېږم، د قامه سره ځما که ډوبېږم او که خېږم، زه وایم چې اوس دا فیصله وکم نه وکم. د قامه سره ځما که ډوبېږم او که خېږم، زه وایم چې اوس دا فیصله وکم نه وکم. او منزل ته ډېره لار ده، وخت هم راسره نشته، منزل ته ډېره لار ده، وخت هم راسره نشته. او یم ستړی که زه نه ګشاندمه وکم نه وکم. او شعر دی چې وختي راتلم په دې بازار کې زړه زمانه ورک شو، وختي راتلم په دې بازار کې زړه زمانه ورک شو، نور څوک دي خو په خپلو به دعوه وکم نه وکم. وختي راتلم په دې بازار کې زړه زمانه ورک شو، نور څوک دي خو په خپلو به دعوه وکم نه وکم. او په نیغه لاره تلو کې خو څه بل شانې مزه ده، په نیغه لاره تلو کې خو څه بل شانې مزه ده، چې نور د کږو لارو نه توبه وکم نه وکم. په نیغه لاره تلو کې خو څه بل شانې مزه ده، چې نور د کږو لارو نه توبه وکم نه وکم. او یه قیصه دا د ظلم انتها به وي تر کومې، یه قیصه دا د ظلم انتها به وي تر کومې، خبره که په دغه مسله وکم نه وکم. ډېره مننه.